په خیرونه ملګرو، د تیر درې سلور ورځو راسې چې د سورګيري بوډا کوم ویډیو خنه خو عکسونه په سوشل میډیا په گردش کې، نو داغه د بدنصیبۍ نه ځینې خلکو داغه تاثر دا غسته چې دغه مشر تعلق غني د یو خاص سیاسي جماعت سره دی او په کومه درسګاه کې دا کیږي. بهرحال زیاتره خلکو بیا په دغه پروپیګنډا یقین هم کوو، خو بیګا د متعلقه سیاسي جماعت ذمهدار ترجمان او مقامی ځینې ملګرو هم دا خبره تایید کړه چې دغه کس د کم سیاسي جماعت سره که تعلق وی هم نو دومره جوور نه دی چې ګنې د کم غټې سطحې لیډر یا په درسګاه کې چرته مدرس، بلکې دغه هغه کم ماحول چې دی دغه آفیس هغه ډیکورم، نو هغه هم که تاسو په دغه عکسونو کې وګورئ نو ښکاري داسې چې دا چرته آفیس دی یا داسې د تپ یعنی تپخانه ده، دواخانه ده، او دا هم ویلی شي چې دغه کس حاکم دی. او دا خبره خو بیا ښکاري، یعنی هر سړی مني چې که حاکم دی نو بیا ښه حاکم دی د بده مرغه یا د خوشکسیبۍ نه. او دا کوم کس چې ویډیو کوي یا دا خپې غځولي دا عکس ویستی دی، نو د ده باره کې ویلی شي چې دا د ده کم ګاک دی. اوس د ځینې خلکو کمنټونه بهرحال بیا ډېر دلچسپ وو، لکه دا چې ده د خپل ګاک ته د خپلې کشتې یا د خپلې دوا یا د خپل حکمت عملي ثبوت ورکوو. خو بهرحال اپارټ فرام دیټ چې که یو ریپ کیږي او ریپ کنډیشنډ یو ماشوم یو نابالغ کس ریپ کیږي یا ایکسپلایټ کیږي یا هغه ته ماحول داسې جوړیږي، نو دغه بیا ظلم او جرم دی. باقی بر رضا او رغبت چې یعنی ماشوم یا ماشوم خونه خو دی توبه الک یا هر څوک چې دی وټ ایور لوی سړی، نو هغه بیا ګناه ګڼلی کیږي. خو بهرحال د هغې بیا خپل حساب کتاب به کیږي. خدا چې بغیر تحقیق نه که مونږ ټول اول زه او پسې بل پکار ده چې د ظاهري حلیې بشري سیقې په بنیاد باندې یو کس په یو مخصوصه طبقه پسې ونه تړو. یعنی که خدای مکه زه یمه ډېره برید مې نشته، نو د دې مطلب دا نه دی چې ما به خلک په یو خاص جماعت پسې تړي، او دا د یو فرد معاملې. البته په هغه صورت کې بیا مخالفت د ظلم او د جبر په بنیاد کیږي، کله چې ریپ وي نو که ریپ بای فورس وي او یا بای ډیزاین ریپ وي، یعنی یو په زور باندې څوک ریپ کول یا چاته ډیزاین او ماحول داسې جوړول دغه د مجبورو نه دغه د کمومرۍ نه غلطه فایده اوچتول، نو دا بیا جرم دی. په هغې به بیا خامخا که هر څوک یې کوي په هغې به خبرې کیږي. خدای د ټولو پردې وساتي او هر چا له دې په دې باندې پویه. بهرحال د وخت سره خدای ورکي چې دا ظلم دی، دا جبر دی، دا غیر اخلاقي دی، غیر انساني دی. د ګناه چې کوم اړخ دی نو هغه خو بیا چونکې مذهبي دی په هغې به زه ونه غږېدی شم، خو خبره دا ده چې تر اوسه پورې د رارسېدلي اطلاعاتو یا ما چې څومره ملګرو سره په دغه سلسله کې رابطې کړي دي، نو د هغې په بنیاد زه دا ویلی شم چې دغه معامله دا که د ده کوم سیاسي تعلق وي نو هغه دومره ویزیبل یا دومره ښکاره یا دومره واضحه نه دی چې دغه کس په یو پاټۍ پسې خامخا ګنې وتړل شي. دی کوم مقامی حکیم دی او دغه کس چې دی ورته بل ناست دی، کیدای شي دا د ده پارټنري شریکي جرم یا شریکي ګناه یا مطلب په دغه عمل کې. خو البته دغه یو دلچسپه غوندې تبصرې پې خلک کوي چې دی ګنې حکیم دی او ښه حکیم دی، او دا هم ویلی شي چې دی درې ودونه کړي دي. خدا دا راته کنفرم نه ده. او بیا دلچسپ تبصرو کې یوه دا هم رایاده شوه چې د ده درې واڼه ښځې اوس یو بل ته ګوري خاندي. ماحول لږ سړی نشي ویلی چې خامخا ګنې جبر دی، خو سړی دا نشي ویلی چې ګنې جبر نه دی. یعنی ظاهر ده چې هغه عکسونو یعنی هغه ماحول ته بیا هغه دواړو طرز عمل ته بنده ګوري، نو یعنی واضحه فیصله نشي کولی. اوس څوک کنډیشن شي یا ورته ماحول جوړ شي، ډیزاین ورته جوړ شي، نو بیا هغې ته جبر ریپ ویلی شو، او هغه بیا قابل مذمت دی. د عمر حساب سره بیا خلک اندازه لګوي. دغلته کیدای شي ډیره واضحه فیصله نشو کولی، کار غلط ته اخه هغه په خپل ځای. خو د ده تعلق چې کوم دی نو دا صرف د یو جلسې یا د اپیرنس یا د بل چا سره د مشابهت په بنیاد
د خاص طبقې سره یا خاص نظریاتي جماعت سره یا یو خاص فکر سره تړل بهرحال دا نامناسب وو. او زه دا دعوه کوم چې ما کم از کم اشارتن کنایتن سویلی شاید خو ظاهرا ما په وخت باندې دغه د آفس ډیکورم ته چې کتل دغه کرسۍ میز اخبار چشمې بیا هغه سوپې نو د ځینې درسګاهونو چې هغه که عصري او که پخوانۍ وي خو د هغې هغه آفس ډیکورم دغسې بهرحال نه وي زما خپل دا خیال دی شاید زه غلط یم شاید دا اوس هم چې څه وایم دا غلط وي خو ښه او بهتره خبره دا ده چې په سیف سایډ باندې اخلاقی طور په سیف سایډ د اوسېدو دپاره دا ضروري ده چې گپ شپ که څوک لګوي یا ورباندې تنقید کوي یا استهزا کوي په دې معنی چې ډسکرجنګ یو ایکټ وي یعنی ډسکرج کړی شي دا خلک نو هغه ټیک دی او ورپسې ملنډې کوي خو دا چې تر څو ثابته شوي نه وي چې دغه د یو خاص فکر یا یو خاص خاندان یا یو خاص سیاسي پارټۍ یا یو خاص انټلیکچوال کلاس سره یو خاص مذهبي کلاس سره ګنې وابسته دی نو په کار ده چې تر هغې د وابستګۍ په بنیاد باندې د تنقید نه ډډه وشي یا د ملنډو نه ډډه وشي باقی دا ملنډې استهزا یا داسې لږ ډېر فنی ټچ نو دا هم د تنقید او د یو چا د ودرولو د یو جرم د یو غلط کار د ودرولو یا کیږي نو کله کله فن او انټرټینمنټ لپاره انسان مجبور وي چې داسې تنقید یا مزاح وکړي هغه په خپل ځای خو د رارسېدلي اطلاعاتو مطابق دغه کس د پاټۍ یو ترجمان دی داول صاحب دغه متعلق په پاټۍ نو هغه او دغه نور نږدې کلوز سیټس چې کوم دي یا اسسټرس چې کوم دي نو هغه وایي چې موږ په متعلقه سیمه کې د خپلو ورکرانو خپل سرکلس کې د دغه کس متعلق چې څومره معلومات کړي دي نو دا په دعوه سره ویلی شو دا د هغې د قول مطابق چې دا زموږ نه نه دی نو په کار ده چې تر څو پورې بل ورژن او نور معلومات نه وي نو بیا باید په دغه یقین وکړو د وخت راکولو د اورېدو مننه او په منځ کې د دغه دلچسپ تبصرو لپاره چې د خلکو مختلف زما په ذهن کې راتلې د هغې لپاره بخښنه کورم ودان.